د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نه روایت دی، فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې ځان د حسد او کینې نه وساتئ. د حدیث روایت ابو داود شریف کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، نن نومه ورځ ده چې موږ او تاسو دا یو حدیث بار بار وایو، او مقصد هم پکې دا دی چې موږ او تاسو د حسد او کینې نقصاناتو نه ځان خبر کو چې د مسلمانانو سره حسد او کینه ساتل څومره نقصانات لري، څومره فسادات لري، څومره تباهی سبب ګرځي. راځي چې نن یو دوه نقصانات نور بیان کو چې د حسد د نقصانات شي دي. علماء کرام دې حدیث لاندې لیکي چې حسد کول د ټولنې د تباهی سبب ده. یعنی ټولنه علاقه کې، کلی کې او د قریه کې او دارنګ محله کې دا سبب د تباهی ګرځي. حسد د ټولنې د مسلمانانو د جماعت، د مسلمانانو د یووالي، دا دغه د تباهی سبب دی. دغه کینه او بغض کول، یعنی دغه حسد کول، دا سبب د دې ګرځي چې ټولنه تباه کی، د مسلمانانو اجتماعیت تباه کی، د مسلمانانو اتحاد ته ضرر ورسوي، په یو کلی کې مسلمانان یو ته نقصان رسوي، په خپل خپلوانو کې تباهی پیدا کوي، خپل خپلوانو سره جنگ جګړې پیدا کوي، خپل خپلوانو کې کینه او بغض پیدا کوي. لہذا مسلمانانو ورونو حسد مکوي، حسد ډیر خراب څه دی. او بیا بل علماء دې حدیث لاندې لیکي چې حسد چې د انسان د خسیستوب او د رذالت نښه ده. چې کوم سړی حاسد وي، حسد کوي، دا د انسان د خسیستوب دلیل دی. دا انسان خسیس دی، دا انسان د رذالت والا دی، دا انسان رذیل انسان دی، دا دغه د رذالت نښه ده، دا دغه د خسیستوب نښه ده. چې کوم سړی د حسد کوي، کوم سړی کینه کوي، حسد او کینه ساتي، د خپلوانو سره، پلار سره، ورور سره، کشرانو سره، مشرانو سره، خپلوانو سره، متعلقینو سره، مسلمانانو سره کینه ساتي، حسد کوي، دا حسد د انسان د خسیستوب او د رذالت نښه ده. مسلمانانو ځان ترې وساتئ. وما علینا الا البلاغ. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث د مفهوم راځي، نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.